هسې که ته وایې چې ډېر د بې ضرره سړی د ښکلو وینه اسکیلالي تور زیړی د رکیب زبردست دا بیا وایه دلبر لالا د خپلو نه نفرت کوي په څنګ ورنه تېرېږي پردو سره ګرځېږي په پردو مینې یاره چې د مینې په چیک پوسټ کې عاشقان تنګوي ته چې د مینې په چیک پوسټ کې عاشقان تنګوي خو زه د مینې غاټ سمګلر یم په کچال یارو څو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نن یو ځل بیا زه رضوان کمال تاسو سره مخاطب یم د ګنډري ادبي ټولنې نه نن موږ سره د کربوغي سیمې تکړه شاعر خوږ ژبه شاعر دلبر لالا موږ سره د پروګرام کې حصه وخواسته ده څه چې هغه نه د ژوند حالات او د ده نه پوښتنې وکړو نو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته زه کمال صاحب ته منتظر صاحب ته او شفیق صاحب زه ډیره مننه کوم چې مو ته خپل ګنډري ادبي ټولنې کې برخه راکړه ډیره مننه دلبر لالا اته ژوند څرنګه تیریږي او ته څه مصروفیات لري شکر الحمدلله موږ داسې ژوند تیریږي لکه بدشیان کسې بدشیانو نه مې ښه ژوند ده او خپل موبایل کور کوم موبایل استاد یم او موبایل نن سبا موبایل کور کوم ماشاءالله ډیر خو د نور انتظار مینوالو ته نه ورکو که ته موږ سره خوږه خوږه شعرونه شریک کړي نو موږ به ته ډیره شکریا ادا کوو غزل نه مخکې یو شعر ده چې ته به وایې چې زه لاړم دی تنها شو ته به وایې چې زه لاړم دی تنها شو داسې ډېر یاران مې تللي لا باچا یم واه ډیر زبردست ډیر ښه غزل څه داسې ده کمال ته منتظر صاحب ته ډلې وي د یوې پیسې نه ده فضول غوندې سړی د رکیب د یوې پیسې نه ده فضول غوندې سړی د رکیب په واړه چم کې مشهور ده لیونی د رکیب ډیر ښه پتا خو ګران ده همیشه یې ګرځوي ځان سره پتا خو ګران ده همیشه یې ګرځوي ځان سره د ومنه زما په سترګو کې ازغې د رکیب ډیر ښه حد ده لکه سنځره درته داسې په شپېلک را درومي لکه سنځره درته داسې په شپېلک را درومي وخته که سپینه عادتي دي په خولګۍ د رکیب لکه سنځره درته داسې په شپېلک را درومي لکه سنځره درته داسې په شپېلک را درومي وخته که سپینه عادتي دي په خولګۍ د رکیب زه درته وایم چې ترې ځان وساته اوبه دې خوري زه درته وایم چې ترې ځان وساته اوبه دې خوري دا نه په توی ده نه په کوري داسې سپی د رکیب زبردست یاره هسې که ته وایې چې ډېر د بې ضرره سړی هسې که ته وایې چې ډېر د بې ضرره سړی د ښکلو وینه اسکیلالي تور زیړی د رکیب زبردست دا بیا وایه دلبر لالا هسې که ته وایې چې ډېر د بې ضرره سړی هسې که ته وایې چې ډېر د بې ضرره سړی د ښکلو وینه اسکیلالي تور زیړی د رکیب کمال صاحب پوهېږم نه ته ورله څنګه سپینه خوله ورکوې پوهېږم نه ته ورله څنګه سپینه خوله ورکوې ومنه یاره ټول به بار لکه ششګۍ د رکیب زبردست حد ده دلبر لالا حد ده زه نه پوهېږم چې اشنا ترې څه خواږه لیدلي زه نه پوهېږم چې اشنا ترې څه خواږه لیدلي هر چا رټله د یو ماته خوله ګړۍ د رکیب ته ورنه لرې شاشنا څه به وي زور د ګیدړ ته ورنه لرې شاشنا څه به وي زور د ګیدړ د ستا د لاسه دلبر خان ته ازمری د رکیب ته ورنه لرې شاشنا څه به وي زور د ګیدړ ته ورنه لرې شاشنا څه به وي زور د ګیدړ د ستا د لاسه دلبر خان ته ازمری د رکیب منمه بازاري په پیسو مینې یاره منمه بازاري په پیسو مینې یاره لري چې ډک جیبونه په هغو مینې یاره د خپلو نه نفرت کوي په څنګ ورنه تېرېږي د خپلو نه نفرت کوي په څنګ ورنه تېرېږي پردو سره ګرځېږي په پردو مینې یاره د ځکه خو زمونږ د غریبۍ پوښتنه نه کړې د ځکه خو زمونږ د غریبۍ پوښتنه نه کړې د ځکه د خانانو په حجرو مینې یاره د چا لاس کې چې وویني سګرټ د تورو چرسو د چا لاس کې چې وویني سګرټ د تورو چرسو ورځي په منډه منډه په نشو مینې یاره د چا لاس کې چې وویني سګرټ د تورو چرسو د چا لاس کې چې وویني سګرټ د تورو چرسو ورځي په منډه منډه په نشو مینې یاره
هر وخت ته ولاړ وي عینې ته لونګینه هر وخت ته ولاړ وي عینې ته لونګینه په خپل ګلابي مخ په شونډو سرو مینې یاره زبردست دلبر په جوړومه میخانه د ستا دپاره دلبر په جوړومه میخانه د ستا دپاره ډېر ښه په تا پوهېږم په پیالو مینې یاره بیا ارشاد دلبر په جوړومه میخانه د ستا دپاره دلبر په جوړومه میخانه د ستا دپاره ډېر ښه په تا پوهېږم په پیالو مینې یاره د یو بل شعر د کمال صاحب ته ډلې وي ارشاد لاس په لاس چې رقیبانو سره ګرځي لاس په لاس چې رقیبانو سره ګرځي په تا خو یاره فدایي حمله روا ده واه ډېر غوښت ده یار زبردست مینوالو دا و د کرغبغي سیمې دلبر لالا چې موږ تاسې نه مجزي رومني شعرونه واورېدلو د بل پروګرامه پورې موږ ملګرو ته اجازت راکړئ د لوی الله په امان